कम से आगा प सिविल प्रोसीजर कोड 1908 के यो अमेंडमेंट कर दे छे छे दावे मेन मकसद दावो छे यार मंग खलको ता आसान इंसाफ और को जर इंसाफ और को औ डोर स्टेप इंसाफ और को मंग दे दे मुखालिफत को मुखालिफत बदे को छे कम अमेंडमेंट शो बदे के द्वदरे प्रोविजन दे छे दी छे आगा प्रैक्टिकल नी दी औ दागे न बावा मोता फायदा कम और से नुकसान बहुत देर हो रही اگر امینڈمنٹ کے لورنے دادے چھے دیو دا سیشن فورم ختم کو او دا اپیل دا پارے فرسٹ اپیل دا پارے فورم ہائی کورٹ نامینیٹ کلو نو منگ پا دے اعتراض کو چھے دے کے خویو تاس یو فورم سکپ کو ختم ہم کو چھے آگا منگ تا پا ڈسٹک ہے ویلے بولو آگا فورم نو نا عوام تا بیو تکلیفی چھے آگا دا دے زین ہائی کورٹ دارالقضا بینتا جی چھے دا ملاک انڈ ویجن دا پارا صرف پسوات کے یو بینتا چھے پاکے درے جا جان دی نو دا څومره ورن چې په هغه ججانو باندې تاسو واچوئ نو هغه ججان اوسه پورې چې څومره پینډنسي په های کورټ کې د عوامو څومره کیسونه هلته پینډنسي ده نو کم از کم د یو کیس تاریخ په شپږ میاشتې کې راوځي کو تاسو د ټول ملاک اینډ ډویژن یا د ټولې صوبې یو فورم حتی کې او دغه برډن هم په های کورټ ور واچوئ پینڈنسی بکم نشی پینڈنسی بزیات شی دویم خبردارا چھ کم زمن غریب خلق تے اگر غریب خلق با ہائی کورٹ تجی ہائی کورٹ کے با گرانڈ گرانڈ وکیلان نشی جے کچھ دا ہائی کورٹ فیسون ڈیر جی دا دے سرا سرا دا با ٹرے علم کئی دا کور نہ بزی پا سوات تا بزی پا خور تجی التا با شپے کئی او دا خپل انصاف تا پارا کئی چھ دا عوام سر ظلم دے زمن سجیشن دادی چھ یا خود دې سې وکړي چې په هر ډسټرکټ کې د های کورټ فورم جوړ کړي چې د عوامو ته نزدېکت راشي او هغه فورم دې د خلکو مسلې حل کړي چې نشي کولای نو بیا د هغې لپاره ښه دا ده چې دلته سیشن چې کوم فورم دی اده بحال وساتلی شي او دلته چې په یو کیس کې د څه دوجې ډیلی راځي چا په جواب دعوه کې راځي یا په تاریخونو کې راځي هغې له د خپل میکانیزم په دې سیستم کې جوړ کړي چې دغه ډیلی نه راځي سٹرکٹ دی کیس ایک انجج لے تم را پاور ورکی چی داغا نا کیس نشی ڈیلے کے دے دویم پاکی دے یو امینڈمنٹ کڑے دے چی دا ایویڈنس شہادت دا ریکارڈ دا بارا با دیو کمیشن مقرر کئی او کمیشن با دس مقرر کئی چی یو با پاکی ریٹائر جے جی دو کسان با پاکی دا پلانٹیف او دا ڈیفینڈن دا مدعی او دا مدالح نا نامینیٹ کی گی او هغه په یو سپیسیفک ځای کې دا ایویډنس ریکارډ کوي نو قانون خدا دی چې کله ایویډنس ریکارډ کیږي نو جج صاحب په خپل ایویډنس لیکي او کو ان کیس هغه نه لیکي او هغه په بل ځای لیکي نو هغه په خپل ریزن پیش کوي نو یو خو جج صاحب تاسو د شهادت نویستو دویم دا خبر وکړو چې کمیشن آیا کو حکومت د دې پیمنټ کوي خو موږ به اپریشیټ کو چې حکومت د دې پیمنٹ کوي او عوامو ته یو ریلیف ورکوي خو هغه د شازو نادر کوي چې کله عدالت سره ټایم نه یا داسې یو جینون مسله دي نو د کمیشن مقرر کی کو نه د کمیشن دغه پیمنٹ هم په عوامو باندې شي یو لیټیکن راشي چې هغه ته موږ وایو چې لاکھ روپۍ د وکیل فی شو او لاکھ روپۍ تاله پلانکی وکیلو دا کمیشن بتالا شهادت ریکارڈ کئی لاکھ روپئے داغ شو نو دا د انصاف ختمولو داغ دا حق ختمولو مترادف دے نو منگ پر زور طریقہ سرا دا کم امینڈمنٹ چھ دے دا منگ کنڈیم کو او دا دے مخالف بہ ہر حد پورے منگ پل کوشش نہ کو زکہ چھ پدے کے عوامو تا سر ریلیف نہ کاری صرف شکلو نہ بدلول دی د سیشن کورٹ نه تځي های کورٹ تځي یو خو تا د های کورٹ هغه ډیکورم ختم هغه سټیټس ختم وو چې های کورٹ زمنګ یو کانسټیټیوشن چې د موږ له کانسټیټیوشن مسلې حل کولې نو های کورٹ جې تا سیشن جج کو دو چې وکیلان ته په کیسه سم مسائل نه دا غو به فیسم ډیر شي د دې ځن چې های کورٹ لږی هغه به د فلور اتوم پیسې لی ته ټول زیات سفر کیږي زمنګ عوام سفر کیږي نو زمنګ حکومت نه دا درخواست ہے چې دا امینڈمنٹ دی په دې د نظر ثانی وکړي شي او په دې کې د وکلا سره د مختلف سٹیک ہولڈر سره مشاورت وکړي شي چې دا هغه امینڈمنٹ وشي کم چې پریکټیکل دی سو پورې د عدالت او د های کورټ خبره ده های کورټ
نن سبا امدا حکومت د پخپلو غوري چې د های کورټ کې سمره پندنسي ده په های کورټ پشاور های کورټ کې زمنګ سو سم ډیفیشنسي ده 70 ججز ده آیا 70 ججز په دی اویلیبل ټایم کې اثر ډیفیشنسي چې هغه خپل کیسونه ختم کی نو ته په ټولي صوبې چې اپیلونه هم هغوی لولېږي نو د دې سره پینډنسي کمه نه شي د پینډنسي به زیاته شي دویم د کمیشن په کمیشن کې چې کوم وکیل